السلام علیکم. امید کوم تاسو ټول به روغ او جوړ یاست. د تاسو له ټولو څخه نن دا ریکویسټ کوم دا ویډیو به سره شیر کوئ هم او ګورئ به هم. ما ته انتهایی ډیر ټلیفونان راځي او خوابه دي ګیلې کوي ریپلای بار بار دا میسیجان. کوم خلک چې پی او آر کارت جوړ کړی دی، چا چې ای سی سی کارت جوړ کړی دی، په غلطي جوړ کړی دی، په راشن له وجې جوړ کړی دی، له غلطي جوړ کړی دی، جانبوج کې جوړ کړی دی، د خپل پلار پسې جوړ کړی دی، یا غلط نامه باندې جوړ کړی دی، سهار ترتیب باندې جوړ کړی دی. هغو خلکو دپاره دا ویډیو د برای مهرباني تاسو ته پکار ده چې دا ویډیو باندې سر ورسو او دا مجلس باندې سر خلاص کو. د تاسو شناختی کارت څه وخت جوړېدی سي او د تاسو پی او آر کارت او ای سی سی کارت څه وخت کینسلېدی سي. بېشکه د تاسو شناختی کارت دا ټیم کینسل سوی، دا د تاسو شناختی کارت دی بلاک سوی، د تاسو شناختی کارت دی په انکوایري کې اچول سوی، هغه باوجود به هم د تاسو غږ اوریدل کیږي. طریقه در ښیم، لاره در ښیم، مه راځئ ماته، مې کوئ په ما باندې، مه کوئ په ما باندې پیسان راکوئ. تاسو ته لاره در ښیم، تاسو په خپله وکوئ. خو که بیا هم لاره در ودرېدله، بیا د موږ در تاسو ته خلاص ده، تاسو راتلی شئ، رهنمایي درته کوی سو، درخواست درته لیکی سو، کوم چې قانوني لاره د هغه در ښوولی سو. خو زه دا یم دا رش به کم سي، هر سړی به په خپله خوا باندې منډه کړي، سر بې باندې ورسېږي. برای مهرباني دا ویډیو تر سره وګورئ، زه تاسو ته ترتیب در ښیم. پی او آر کارت دې جوړ ده، ای سی سی کارت دې جوړ ده، شناختی کارت دې هم جوړ ده. ته به یو درخواست لیکې ډایرکټر جنرال نادره ته یا چیرمن نادره ته، له هغه سره به ټول خپل ډاکومنټس لګوې. په هغه صورت کې ته دعوه کولی سې که تا سره دا مسله سوې وي، که د شناختی کارت بلاک سوی وي د پی او آر ای سی سی له وجې، یا د شناخت کارت بلاک ده د یو شک په بنیاد. د دې ته مسله دلته حل کېږي. کله چې هم تر 1900 یو کم اتیا له مخه ته خپل ډاکومنټس تصدیقي ډاکومنټس ولري، هغه باوري ډاکومنټس ولري، هغه حقیقي او اصلي ډاکومنټس ولري. اصلي مطلب چې هغه ټیم جوړ شوي، دا ټیم کله تا سره کاپي در سره وي که اوریجنل در سره وي اصلي حالت کې، تاسو هغه پیښوی سئ، هغه پیښوئ سره له درخواسته. کوم درخواست تا ولیکو په هغه درخواست برسیره که د وس توفیق رسیږي د علاقې په ډي سی باندې، ډیپټي کمشنر باندې هغه درخواست دستخط که چې دغه ډاکومنټس یې کوم ورسره لګوي دا حقیقي دي، دا صحیح دي یو، او د درخواست او سره خپل ډاکومنټس ورسره ولګوه. په درخواست کې به ظاهره خبره ده، ته دا خبر ورته وکړې چې د راشن په لالچ کې مې واخیست، د پیسو په لالچ کې مې واخیست، د ویزا د پاسپورټ په لالچ کې مې دا کارډونه واخیستل، ای سی سی پی او آر کارت. زه پاکستانی ډاکومنټس لرم، یو لالچ مې و یا مې نه و، له ما سره نادره زلیله کړی یم، بد یې راسره کړي دي، ناجایز یې راسره کړې ده، نادره ما ته را جوړ کړی ده. نادره ته قانون یایي چې نادره ته هغو خلکو ته پی او آر ای سی سی کارت جوړوی سي چا سره پاکستانی کارت نه، چا سره د پاکستان ریکارډ نه، چا سره د پاکستان ریکارډ یي، د هغه زمنو، د هغو لمسو، د هغې خوندو او دوی ته نسي جوړولی. که بیا هم د جوړ کړي د نادره راسي، اوس به موږ لاره ورکړو، لارې دغه ده، طریقه یې دغه ده. درخواست ولیکه، خپل ډاکومنټس سره منسلکه که، ورسره ویې لګوه درخواست ډیپټي ډایرکټر جنرال نادره ته لیکلی سي، هغه به که چیرمن ته لیکي هغه ته لیکلی سي، که متعلقه تاسې خپل انچارج د نادره ده هغه ته لیکلی سي. هغه تا ورغواړي، هغه تا ته ډاکومنټس در جمع کوي، بیا تا ته یو تاریخ در کوي، په هغه تاریخ باندې به ته ورځې نادره آر ایچ او ته ریجنل هیډ آفیس زونل کمیټي، هغه کومه مین کسان دي، هغه درو کسانو کمیټي به وي، هغو ته به ناستې ته وکړي، هغه به تا څخه حالات تا انټرویو واخلي، له تا به معلومات واخلي، بیا هغه د تاسې کوم د دوی په مطابق باندې واقع جمع کړي کاغذان یو حقیقت لري، اصلي دي، هغه به دوی جمع کړي، بیا به دوی د هغه انکوایري کوي، د هغه دوی تصدیق کوي، سی ویریفیکیشن کوي چې دا یې وکول، بیا به تا ته دوی خامخا ډاکومنټس د شناختی کارت سټیزنشپ اکټ په تحت باندې تا ته خپل شناختی کارت درکوي او پی او آر کارت به کینسلوي. دا نوی قانون، دا نوې خبرې دوی اوس کوي. دغه خبرې موږ له دوی سره په های کورټ کې انتهایی زیاتې وکولې. های کورټ دې خبرو ته پام سو، هغه های کورټ ایجنسیانو ته،
های کورټ نادره ته سترګې ورخلاصې کړې چې تا سترګې پټې دي دا تا په قانون کې کومې لانجې کړې دي کوم لا قانونیت دې کړی ده په دې کې خو تر سم نیمایي ته ور ملامت دي که ډېر پښتانه ملامت دي زیات ته هم ور ملامت دي دا کیسې له تا سوي دي خو دا کیسې به موږ نه ښکارو یو اسلام کا مذهب که موږ مکمل اسلام ښکاره کړو هغه ډېر لچکدار او ډېر خوندور مذهب ده ډېر خوندونه به شکی دي بیا هغه موږ نسو ښکارولی معاشره په بله خوا مخ کیږي یو ریاست چلونه کې چې داسې مسلې جوړې سي ریاست خپل قانون کل کې تا ته نشي درښولی خپل ادارو ته کل کې مزغی نه پې ورپېچي هغه د یو بل بیا خیال ساتي نو راسې په دې خیال ساتنه کې موږ هم سات ورکو خپل کار ترلاسه کړو خپل مسلې ختمې کړو په دا طریقه کول دي که دا طریقه له تاسې نه کېدله تاسې بیا تر موږ پر راتلی سئ موږ د تاسې رهنمایي بیا هم کوو دا ډېرو خلکو ته چې دوی ماته میسیجان کوي ټلیفونان کوي بیا داسې خلک هم غریبان دي د ډېرو ټلیفونانو د وجې ما چې پریشانه دي چې دوی های کورټ ته راغلي زه ټلیفون نه کوم اټینډ زه ټلیفون اټینډ کوم د کومو ډېرو پښتنو هغه په ټلیفون له ما سره مشورې کوي او دا مسلې تر مشورې تېرې سوي دي دا به یا مرې یا به کوې یا به کار اخلې راځې به کار به کوې یا چې په کومه تبه یې نیولی هغه تبه قبوله که چا کوم جرم یې در باندې عاید کړی ده او کومه سزا یې در کړې ده هغه قبوله که څه زیاتې بیا بارډر پار ده دغه درته یایي که چیرې دغه تا زړه او د تا ډاکومنټس او د تا شجره او د تا کاغذان نه منې چې ته پاکستانی یې ځان ثابتوی سې بیا ته په ټلیفون نه په میسج نه ته بیا تر خپله وکیله او تر خپله هغه ځای پورې ځان ورسوه چې کومه ځای چې ته مطمئنه یې چې دا د تا کار په مخ وړی سي دغه ترتیب ده دغه لاره ده کوم کاغذان چې ته لرې هغه زه بار بار په ویډیو کې درته یم نن بیا درته ښیم که ته چیرې تصدیقي پیدایشي سرټیفیکټ تر 1981 له مخه د 88 د 88 بیا لاندې پسې تر هر تاریخه لرې دغه د تا تصدیقي تا ثابتوی سي چې ته پاکستانی یې که ته چیرې شجره نسب ولرې تا ثابتوی سي تر 1981 له مخه 88 که ته چیرې د سکول سرټیفیکټ ولرې د 88 له مخه که ته چیرې زوړ پاسپورټ ولرې که ته زوړ شناختي کارت ولرې او که ته دغسې لایسنس اصله ولرې لایسنس د اصلي ولرې یا لایسنس د ډرایوینګ ولرې دا شیان له تا سره یا پر د مځکې ولرې نو دغه شی تا ثابتولی سي لوکل ډومیسایل تا ثابتولی سي چې ته پاکستانی یې راوړل دي که بیا نادره نه در سره مني او ته یقین لرې چې دا اصلي دي بیا نو های کورټ څه دپاره ده بیا وکیل څه دپاره ده دغونو وکیلان دغونې های کورټ به تا ته ترتیب لرې چې ژوند دې کړی ده خامخا به دې لړې چړې کړي جنجالونه به دې کړي وکیل به دې ترلاسه سوی چې له کومه وکیله مطمئنه وي هغه وکیل ته ورسئ دا کار ځینې واخلئ دغه ترتیب ده ته یقین وکوه چې انتهایي لرې پسې ولاړ سې انتهایي لرې پسې ولاړ سې هم یې دغه ترتیب ده نو دغه ترتیب ترلاسه کول د تاسې کار ده په دې باندې سر خلاصول دي ویډیو تاسې تر سره نه ګورئ بیا په مابین کې جذباتي سي ویډیو بند کړئ ټلیفون نه بټن باندې ګوته ټینګه کړئ ټلیفون ورکوم خبر ورسره کوم ویډیو وګورئ په دې کې تاسې لپاره اسانۍ ده موږ دپاره هم اسانۍ ده تاسې دپاره هم نورم په خدای سپارم د تاسې د ټولو یو عاجزه وکیل انورجان ناصر له لاهوره څخه د تاسې په خدمت کې حاضر یو مننه کوم دوا راته کوئ دوا به کوو مننه